الله أكبر الله أكبر. كل نفس ذائقة الموت. چار دن کی زندگی ہے، دو دن تمہارے حق میں ہوں گے اور دو دن تمہارے خلاف. جو دو دن تمہارے حق میں رہتے نا، تب گھمنڈ مت کرنا، تکبر مت کرنا، اور جب دو دن تمہارے خلاف ہوتے تو صبر کرنا. نظام الدین صاحب راغلے پہر سارا، اے پماشری صاحب راغلے پہر سارا، غریبانو یار لے دمالنگانو یار یہ کمر نیاز بین صاحب راغلے پہر سارا، اے نظام الدین صاحب راغلے پہر سارا. من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا شریعت نت پوسک لجانا نزان، خبر کے جانا سوک دنو نو قرآن گورا فخفلا فدا، قرآن گورا تلاوت قرآن سوک دے. ید سموایا زما ہندی بندہ دے، دا میرا سفر بر روان سوک دنو، یا دسم وایا زما غند بند دنو، قرآن گورا خائست جہان سوک دے. محبوب در پاسی اسوہا بن جڑا کوی، محبوب در پاسی اسوہا بن جڑا کوی، زیبا ای واللہ زیبا ای واللہ، داستا پجودا از مکا اسمان جڑا کوی اسمان جڑا کوی. محبوب در پاسی اسوہا بن جڑا کوی، محبوب در پاسی اسوہا بن جڑا کوی، زیبا ای واللہ زیبا ای واللہ، داستا پجودا از مکا اسمان جڑا کوی اسمان جڑا کوی. دغا مسر گردان ابو بکر صدیق یار دے، دغا مسر گردان ابو بکر صدیق یار دے، داستا پا محبت پا غاری سور خوڑلے مار دے، داستا پا محبت پا غاری سور خوڑلے مار دے. جانان در پاسی غنی عثمان جڑا کوی، جانان در پاسی غنی عثمان جڑا کوی، زیبائی و... السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ټول دوستان ته پوس کې نظام الدین بھائی چر ته ورک شولې، ورک نیم جناب مدینه تر خیر را ورسېدم او په باب السلام کې موجود یم. د خیر سره د خوږ نبی پاک صلی الله علیه وسلم سلام له ورزم د خیره دا ګڼ بچر ته ختم نه شي، چې الله له ټولو ملګرو دپاره به سلام اچو د خیر سره. چا چا چې راته ویلې په چا راته نم ویلي او په ذهن کې به راتلل، ان شاء الله د نبی پاک صلی الله علیه وسلم پر روزه باندې به سلام اچو د هغوی دپاره ان شاء الله. الله دې زما را سلام قبول کړي او ستاسو دا چې کوم سلام اچوم دا دې الله قبول کړي د خیر سره. آمین سوم آمین. زیبائی واللہ زیبائی واللہ، داستا پجودا از مکا اسمان جڑا کوی اسمان جڑا کوی. محبوب در پاسی اسوہا بن جڑا کوی، محبوب در پاسی اسوہا بن جڑا کوی، زیبائی واللہ زیبائی واللہ، داستا پجودا از مکا اسمان جڑا کوی اسمان جڑا کوی.
جانانا در پاسي گلا حبشي حضرت بلال دي خپا در پس گلا حبشي حضرت بلال دي خپا در پس گلا حبشي حضرت بلال دي علي شير خدا لدي رغم بي مجال دي علي شير خدا لدي رغم بي مجال دي خپا در پاسي گولا ټول ياران جنا کوي خپا در پاسي گولا ټول ياران جنا کوي زيباي والله زيباي والله داستا پجودا ازم کا اسمان جڑا کوي اسمان جڑا کوي محبوب در پاسي اسوها بن جڑا کوي محبوب در پاسي اسوها بن جڑا کوي زيباي والله زيباي والله داستا پجودا ازم کا اسمان جڑا کوي اسمان جڑا کوي الله مرګرو دا ګومبچ کم دین دا د لړګي جوړلې تش لړګي دي ماشا الله دا سي لړګي ری قیمتي او بیا ور کم دې پالش ور کړی دی او بیا پک ډیزاینینګ کړی دی دا تاسو کته شه د مسجد نبوي چت ته د جمعې ورځ و منځو شو د خیره سره ټول خلک کې ماشا الله خوشاله دي ښا او بخنواز به را سره ناشته بخنواز څنګه لیرا ست خری ماشاءالله تو خیبه مدینه کې کار کې او بھائی ام مزدوری کې اوم چې کم دی لکه جمال دیدار کې د نبی پاک صلی الله علیه وسلم دروځي نو بس بھائی دار چا دوا د تا هورې مزدمور پلار تو اگانی دی بس الله دې ته برقرار ساتي را خیر سره او گمبت تو کتو کنه گمبت خو روزانه ګورو استاد سره مو کتو نو خو نه ډبل شو ماشاءالله گمبت ته مو کتو کنه سیدی نو دارا د تعالی د لوور دین ښا بخنواز بھائی او زدل دک مدینه کې پات دکې کوم در دي سره د بخنواز بھائی سره بس الله پاک دی بھائی مخوڑان دی منه بوت دک ولاد اکور کړی دی خدای ثواب وکړه د خیر سره محبوب در پاسی اسوها بن جڑا کوي محبوب در پاسی اسوها بن جڑا کوي زيباي والله ما شاء الله بن شو اوس ته گنبد جوړ شو د خیر ها د خیرستا منارې پسند کې ولاړ ده ماشاءالله د دې مسجد نبوي کدا باندې څومره صفاتو کما داس په کم کولا سره په کم مهنت سره جوړ شوی دی زمون خپل الفاظونه به ختم شکر دی د کولا غ صفات په ختم نشي بس چا چا چې په کوم کار کړی دا چا چې ولم دا سوچ کړی دی الله خو ورډه راجونه ور کړی او مونږ ورته دعاګانې کوو د خیر سره الله دې کامیاب کړي که په دې دنیا باندې نه او په شي نه الله دې هغه ختمې دوه لجن پر هته کړی خیر سره سنگ چی د لاس په ګوتو کې فرق وي داسې د ملکونو په خلکو کې فرق وي څوک ښه وي څوک بد وي دا جیره مدینې ښایسته ګلورین ریایشي خلک دي ماشاءالله دلته کې مسجد نبوي ته راځي د ځان سره ترماس کې کاوې چیونه تور چې سور چې کاوا گاوا دا ټول وړي ماشاءالله او دلته کې د الله او د الله د خوږ نبی صلی الله علیه وسلم میلمنو لای ورکې ماشاءالله په دې خاطر مې دا خبره کړې چې ښه او بد په هر دا کې قومونو کې الله دې زموږ استاد سو د غرنګ مینه محبت د غم سرگردان ابو بکر صدیق یار دے داستا په محبت په غار سر خړل مار دے داستا په محبت په غار سر خړل مار دے جانان در پاسه
غني عثمان جڑا کوي جانان در پاسي غني عثمان جڑا کوي زيباي والله زيباي والله داستا فجودا ازم کاسمان جڑا کوي اسمان جڑا کوي.